अन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा अन्ना यहूदियतन दखलत अलैहा फज़करत अज़ाबल क़ब्र फ़क़ालत लहा अआज़किल्लाहु मिन अज़ाबिल क़ब्र फ़सअलत आयशा रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन अज़ाबिल क़ब्र फ़क़ाल नअम अज़ाबुल क़ब्र क़ालत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फ़मा रअयतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बअद सल्ला सलातन इल्ला तअव्वज़ मिन अज़ाबिल क़ब्र। आगा तफसीली बहस रकम ताल्लुक़ से क़ब्र जन सरो दागे शायद नन दाखिरी बयान भी द इंसान मर्ग ब्या क़ब्र तरागतल द क़ब्र अजाब तागे जजा द रूह आदा दा टोल सिजुना मख्त बयान करी शी दो सिजुना मा कसदन प्रेखोदली दी यो हयात द शुहदाओ बल हयात द अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलाम। आम चिकम द क़ब्र जुंद द आम खल्को खुदाए तफसीलात द अल्लाह प फज़ल करम बेरा हद पूरे पूरे करती दे बाब के आखिरी बहसदार है कि अज़ाब और नेमत द क़ब्र दे ताल्लुक़ द इंसान रूह सर दे कद इंसान जुसे सर दे कदवाड़ सर दे दायो बहस दे और दा डेर मारिकतुल आरा बहस। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह अकम हदीस चमावेल दे अवल खुदे बारे के लग तफसील मालूमोल पकार दी जदाद सही बुखारी हदीस दे खुदे के लग इजमाल ले तफसीर हदीस सही मुस्लिम की लिखल है सैयदा आयशा फरमाई कि मुनकरा दुआ यहूदन खजरा ले तो मदीने मुनव्वरे जुंद मुसलमानों के मजहबी रवादारी मौजूद है अगदा से नहीं चागा मजहबी रवादारी न ख्याल न साथी खुदा गे ताल्लुक़ माज तक रात तक पूरी दिल्ली मोहब्बत द गैर मुस्लिम सर नहीं दक फ़र्क है पदे फ़र्क खलक न पूरी ब्या मामलात बर्बाद की नागा यहूदिया ने योबल सर खबर गई यो बुढ़े द बले न तपूस गई कि क़ब्र की आज़ाब तक निश्त नागा ये और तोवेल कि आज़ाब तक क़ब्र की सैयदा आयशा फरमाई माँ तोवेल तास दरो हुआ है वजह दावत तरदगे वक्त पूरे कुरान सुन्नत के दे बारे के चीज़ वाज़ेह न हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोरतरा गए सैयदा आयशा फरमाई मादे तपोसु के दगशान यो यहूदियात रागलू और अगी दगशान खबर करे दे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायल अगी दरो गोले गलत बयान है कार रस्तरे सरवदे बस सैयदा आयशा फरमाई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मातो वेल मातो वही रागलेदा पदे बाप के च क़ब्र के आज़ाब हमश्तरे और क़ब्र के नेमत हमश्तरे ला सही हदीस है सही बुखारी के ददे आखिरी है सह लिखलेदा और पजैद दो यहूदियातो देवे यहूदी तस्करा हदीस मजमूनियों दे अल्लामा किरमानी दारंग इब्न हजर अस्क़लानी इमाम नववी दे हदीस वाने मुफस्सल बहस करे और दे पमियत के बज़ाहिर कम तजाद या तारुज़ राजी या गैर तरीके सरा हल करे चूँकि दागे अवाम सर ताल्लुक़ निश्ता दे वजह बाय दागे द बयान से ज़रूरत न गणो
खबर के हदीस सही रे कि कब्र के अजाब हम शतरे और कब्र के नेमत हम शतरे। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह दा हदीस च नकल की नागेर पर बाब दी बाब अजाबिल कब्र। आगा बाप के पाए के द कब्र द अजाब और दागे द नईम दागे द नेमत तस्किर दारुस तफसील कम च मुंगा हुए चाया अजाब द कब्र यवाज जसद लरे यवाज रूह लरे और कदवाड़ लरे दगा द मुतकल्लिमीन इख्तिलाफ है। मुहद्दिसीन इमाम बुखारी दे सरदा वजाहत न करे विया चा अजाब कब्र रूह लरे कि जुसे लरे कदवाड़ लरे दा तहकीक द हाफिज इब्न हजर दे अगर वही चपदे की पयो खबर टिंगे दिल दी पगार द इमाम बुखारी रहमहुल्लाह पनीज बांधे पदे के कतई नस मौजूद न रहे पदे वजह अजाब कब्र सरा इजमाली खबर हो गई लेकिन तफसील न लिखी चाजाब द कब्र सुशी लगे समाज खबर मकसद दारे चे दे खबर के लचकतर है दागे लचक पर बुनियाद बांधे दे के इख्तिलाफ पैदा शुए दे मुतज़िला अशाइरा यो राय अगदारा चे कब्र के आजाब जुसे लदे इमाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह फरमाई चिदागी पनीज बांधे नफस द इंसान रूह द इंसान ददन जुदा नहीं जका अगीदा कौल कर दे कि कब्र के अजाब सिर्फ जुसी लदे मकसद दारे कि रूह खुद कैसे मदन दे दादा करामियो मरायदा दादा इब्न जरीर तो बरी हो मरायदा दे इख्तिलाफ द बयान मकसूद सिर्फ दारे चिदायो खबर द खल्क़ करे अजाब कब्र हक दे बेशक इमाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह द जमहूर राय दा पेश करे दा कि अजाब कब्र रूह और जुसे द्वारो दे तो जमहूर अहले सुन्नत वल जमात राय दगर अगेर पारा फल फतावा सलोरम जल के 136 137 138 सफात हो गए मुफस्सल दलाइल बयान करे कि जमहूर राय दुरुस्त और दा राय अकरब दा कुरान और सुन्नत उसकम खलक चिरागी ख्याल लारे कि पदे बाने सड़े काफिर कीगी और फलां कीगी ना कौल ना दुरुस्त है ये उस चीज के जो दुमरा लचक मौजूद हुई और पाए के नस कतई नहीं मौजूद तो पाए के तो कुफर याद है इस्लाम खबर कौल गैर मुनासिब तो जमहूर अहले सुन्नत वल जमात राय दुरुस्त मुंगे दागे ताईद को और अगर दमूंगे ईमान दे इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह चाकीदा बांधे कम किताब लिखल है नई किताब नुमदे अल फ़िक़्हुल अकबर दे इल्म ता उमूमी तौर इल्मुल कलाम वेलिश अकायद नाच कम इल्म बहस गई अगे ते इल्मुल कलाम वेलिश इल्मुल कलाम वर पदे वजह वेलिशी बुनियाद इदारे कि पदे के बहस तरे खबरें न की ये अवल चदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कम कलाम दे तो दादा आगत सिफत दे और कनदा मखलूक दे बायो बहस चले दे डेर मखिन इस्लाम द डेर त्राखो तारीखुना डेर तरखे रोजिम लिदली और दखपले तरखे डेरा जरीन जमाने हम लिदली मामून रशीद चिकला आजमी उलूम और वे तमुंतकिल दा परवे फलसफे बेकार तसव्वुफ आजमी यूनानी तसव्वुफ इस्लाम की ओर दाखिल और आगे पो जबाने बेशमेर सुजुना दासी शुरू शुज दागे इस्लाम सर ताल्लुक न हो तर मामून तर जमाने पूरे दा खबरा डोना चे कलाम इलाही दा सिफत
او کدا مخلوق دے دا معمون زمانہ کې دا مصیبت پیدا شو حال لائے چې امت مسلمہ پدې جمع دي چې کلام د الله دا هغه صفت ده کلم الله موسی تکلیما الله متکلم دی هغه کلام کوي او کلام کول دا هغه صفت ده مخلوق کېدل خرست خبر ده مخلوق نه ده کلام الله دا صفت چونکه د علم کې بنیادی اختلاف دې دغه جوړ شو پدې وجه باندې د علم تا علم الکلام وایي د علم العقائد وایي لکه عقائدونه بحث او دیتا الفقه الاکبر موئی آغا پویا چی آغا ضروری دا او لویا دا عقیدی سره چی متعلقی پا دیو جورتا الفقه الاکبر ہوئی عام فقه کم چی منگوایو منیا کنس قدوری خلاصا دا فقه اصغر دا وڑا فقه دا زمون خلق آغی فقه بانے زور ورگئی لیکن آغا فقہ چی اکبر فقہ دا آغی لگوتی نوڑی پدی ډیر زبردست کار کړی زمونږ اسلاف کومره کتاب چې د باب کې لیکل شوی دی هغه د الفقه الاکبر د امام ابو حنیفه رحمه الله د امام فارابی په دې کتابونه دي د امام ابن حزم په دې کتاب دی د امام شهرستانی په دې باندې کتاب دی د امام طحاوی په دې باندې کتاب شته د امام بهقی کتاب شته په دې باندې دی الله مقدسی کتاب شته په دې باندې لیکن شاید زمون خلق وتا د کتابونو نمونه هم نه معلوم ځکه دې عقیده سره سکار نشته تفتزانی یو شافعی المسلک سره دا کتاب شرح العقائد النصفیہ زمون چې کوم نظام د مدرسو په کې دا کتاب شامل دی خو کتابونه پدې کې شرح مواقف دي شرح مواقف شرح المواقف ډېر بهترین کتاب دی فن کې نبار کیف دا علم الکلام یا علم الفقه الاکبر دا چې کله راغله دی ناغي دا عقیده نه پدې کې بشمیره وضاحتونه کړی الفقه الاکبر کې امام ابو حنیفه رحمه الله جمله دادا چې عذاب القبر حق و نعیمها دا اجمالی خبره کو عذاب د قبر حق دے دارنګ داغه نعمت هم حق او دغه تفصیل ته مور داخلي چې دا جسد لره او کدا روح لره او کنه دا دواو لره په دې تفصیل انسان نه کوي اجمالی ایمان دغه کافی دی چې قبر کې الله عذاب هم ورکي او قبر کې الله نعمتونه هم ورکي ایو خبر شته هغه دا چې مخکې تاسو حدیث لوستلی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته د بعض قبرونو کشف شوی اظهار شوی چلته کې عذاب دی کله کله هغه یو خچره باندې سواری دی هغه ترېدلې ده او هغه د عذاب احساس او ادراک کړی هغه نه معلومیږي چې دې قبور کې عذاب ده په دې وجه دغه رائے طرف ته تلل نه پکار چې مونږ دا وایو چې دا په عالم مثال کې دغه رائے د صوفیاء کرام ده صوفیاء دا رائے ده چې هغه پنځ عالمونه د برزخ نه علاوه یو بل عالم مثال هم شته مولانا تھانوی رحمه الله چونکی صوفی دی په دې وجه خپل کتابونو کې دغه جواب کړل خو دې صوفیاو درې جواب بنیاد سره اکتل غواړي نه یوازې د هغې د قول نه استدلال مناسب دی او نه د هغې قول ته کفر ویل مناسب دی د هر سړي د هر عالم د خبرې بنیاد بیک گراؤنډ کتل پکار دی چې کومو حالاتو کې هغې دا جواب کړی او قاعده کلیه نه محض یو سوال جواب هغې کړی دی علما کله کله داسې جوابونه کوي خلقو له پکار داري چې هغې د عالم هغه پوزیشن معلوم کی او بیا په دې ځان پوهېږي چې دا محض جواب دی عقیده نه ده ځکه د عقیدې لپاره یو قطعي نص پکار وي یو داسې نص چې پای باندې
یو امین امی سړی هم پوهېږي چې او د آیت کریمه کې یا د حدیث کې دا چیز موجود دی او د هغې مقصد دغه دی. اصل دا ده چې بعضې خلق داسې دي چې هغې خپل مړي قبر کې نه ښخوي، سوځوي یې. بعضې مړي داسې دي چې هغه میان وخوري، عام طور وسوځي، ختم شي. د هغې په باره کې سوال دا پیدا کېږي چې دوی له الله عذاب څنګه ورکوي. موږ نه که یو سړی تپوس وکړي نو موږ به د خپل ناقص علم مطابق دا جواب وکړو چې ان الله علی کل شیء قدیر. دله دغه جواب ساده جواب پکار ده. الله رب العزت په هر چیز قدرت لرونکی دی. هغه څیزونه چې د هغې تعلق د انسان دوباره پیدایش سره دی، کوم چې قرآن مجید لیکلی دي، هغه دلایل موږ له کافي دي. لیکن خامخا د یو نفس چې هغه فلسفیانه ذهن لري، هغه د ځان هم کله کله څه ټانکې لګول شروع کړي. نو دې خلقو دا جواب کړی دی چې اصل دا ده چې انسان له الله رب العزت یو مثالي جوسه ورکړي. د انسان روح هغه لړ شي او مثالي ځای ته، یو بل ځای ته لړ شي، عالم مثال ته لړ شي. هغې وایي هلته هم اسمان دی څنګه چې دا اسمان دی، هلته هم ځمکه ده لکه څنګه چې دلته ځمکه ده. د هغه ځای قبر انسان چې کوم دی هغه دباوي. دا یو ډېر ښه جواب دی دې لحاظ سره. خو سوال دا دی چې د عالم مثال کوم ځای دی او په دې دلیل څه دی؟ شرعي دلیل خو به غواړي که په دې نمت باندې، په دې انداز باندې مولانا تھانوي رحمه الله کتاب د اشرف الجواب تاسو راواخلئ، هغه ټول په دغه انداز لیکلی دی. همدغې انداز باندې د هغې المورد الفرسخي یو کتاب دی د هغې فی الحیات البرزخي، په یې کې هم هغه د دې ثابتولو کوشش کړی دی. دا یو عقلي جواب کوي. هغې یو فلاسفر یو غیر مسلم په دې مطمئن کولو دپاره دا کوشش کړی دی. د هغې په نیت یا په اراده باندې حمله کول مناسب نه دي. اراده به یې ښه وه، لیکن د هغې معال خو ډېر ګنده دی، نتیجه یې ډېره ګنده ده. ولې دلیل شرعي به کم دی. یو سړی چې مسلمان وي زما د دې خبرې په وجه نه پوهېدی شي، دا ډېر لوی خلق دی. دومره لوی خلق چې انسان د دې قد و قامت ته ګوري ټوپۍ ته غورځېږي. لیکن سوال دا دی چې دې اکابرو په دې څه شرعي دلیل پیش کړی دی؟ جواب نفي کې دی، په دې شرعي دلیل نشته. چې کله نشته نو خامخا د هغې په بنیاد یو دا عقیده جوړول کوم چې د اشاعة توحید و سنت عقیده ده چې دا ټولې خبرې عالم مثال کې دي او دلته یو جسد ورکولی شي، هغه جسد مثالي وي، دا دلایل کمزوري دي. دا چونکې د غیب سره تعلق لري، د دې عقیدې سره تعلق دی، په دې وجه دې باندې نص قطعي پکار دی. د قرآن مجید آیت کریمه پکار دی یا یو داسې حدیث چې هغه متواتر وي. کوم حدیث چې په دې باب کې دي هغه احادیث یا خو تواتر ته نه دي رسېدلي یا د هغې مفهوم دغه نه دی. مثلا حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله د شهدای احد روحونه د شنو مرغو ججرو کې واچول او هغه شنې مرغې جنت کې ګرځي را ګرځي. دې دلیل پیش کړي دا مثال لپاره ده. سوال دا دی چې دا هلته کې مقید دي او که د هغې ججرو نه به روزي چېرته؟ دا تپوس وشته په دې حدیث تپس. آیا دی زمونږ د پوهې دپاره وویل او کنه دې دپاره وویل چې دا د شپې د عرش د لاندې قنادیلو کې پراته وي چې کله چکر لګي دا د هغې دپاره یو مرکب دی؟ ګڼ سوالات راځي په دې حدیثو باندې. په دې وجه د اکابرو رایه ده بېشک، لیکن د دې نه عقیده نه ثابتېږي. عقیده دلیل قطعي غواړي او حدیث متواتر غواړي. قرآن مجید کې داسې دلیل قطعي نشته په دې باب کې، احادیث هم متواتر نه دي.
په دې وجه بهتر دا ده چې د دغه ژوند کیفیت مونږ الله ته وسپارو. دا اسانه طریقه ده. شیخ القرآن محمد طاهر رحمه الله د پنځپیر د هغې رایه هم دغه یو فرمایل چې زما د قبر په حیات ایمان دی لیکن ما ته د هغې کیفیت نه دی معلوم. او دا قرآن نه معلومه ده لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احیاء ولكن لا تشعرون. ای کې حیات شته لیکن تاسو د هغې د حیات شعور نه لرئ. دا اجمالی خبره کافی ده دې باب کې ان شاء الله دا اجمالی ایمان به پوره وي. تفصیل باندې به سړی څه پوه شي. انسانان هر انسان داسې دی چې دې سمودا د مور خېټه کې ممکن دا څوک نشته دی. کائنات کې داسې انسان نشته دی ما سوا د سیدنا آدم او سیدہ حوا نه چې هغه د مور په خېټه کې نه پاتې شوی. او په دې هم ټول پوهېږي چې هلته کې یو ژوند شته دی د مور په خېټه کې. څه کیفیت پرې راغی هېچا ته معلومه نه، د هېچا علم کې نشته، چاته یاد هم نه لري چې زه کومه زمانه کې د مور په خېټه کې وم. دا نه ده ضروري چې انسان د پوهې دعوه وکړي او په هر چیز د پوهېدو کوشش وکړي. دا ممکن نه ده. په دې وجه کوم څیز چې اجمالي راغلی دی هغه د اجمالي تسلیم کړی شي. اجمالي خبره همدغه ده چې قبر کې الله رب العزت یوضع فیه نوع من الحیات په انسان کې د ژوند یو قسم ورواچي، یعنی تعاد روحه فی جسده. مقصد دا نه دی چې ټول روح ورته ورواچي. بحث ګډوډول نه دي پکار. انسان کدا وی چې الله رب العزت مړی ته روح واپس کوي نو مطلب دا دنیاوی ژوند دی شګه نو حساب کتاب وکړو. یو زمونږ هغه ژوند دی کوم چې موږ دنیا کې تیرو، یو دا حیات کنتم امواتا فاحیاکم. خلق دا وی چې په قبر کې حیات دنیاوی دی یعنی روح جسه کې پروت دی نو دا دویم حیات. سوال لای چې کله قیامت راځي نو دا خلق به بیا امریکا نه دي کې به حیات ژوندۍ روان وي وي. قیامت چې راځي نو کل من علیها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاکرام. ته هیڅ حیات بنشي باندې. مقصد دا چې قیامت پر ورځ به بیا دیله دوباره ژوند ورکول شي. نو ژوندونه درې شو. او قرآن نه معلومه ده چې ربنا امتنا اثنتین و احییتنا اثنتین. تا موږ له دوه ژوند راکړي دي. یو هغه ژوند کوم چې دنیا کې دی، یو هغه ژوند کوم چې آخرت کې دی. دا دوه حقیقي ژوندونه دي. د مور د خېټې ژوند هغه ژوند دی بېشک لیکن ډېر کمزور دی. د انسان نال ته څه اراده شته دی نه دی خوراک کاک په خپل سمي کوي. الله دلته یو انتظام جوړ کړی دی د هغې مطابق دی خوراک کاک کوي. دارنګې قبر کې ژوند به وي لیکن اب حیات دنیاوي نه وي. یو کتاب لیکل شوی دی موضوع باندې تسکین الصدور د مولانا سرفراز رحمه الله. یکه دا نسوي د هغې تجزیه خو لږ ډېر کافي وخت غواړي. دومره موږ ویلی شو چې دې سړي کوم خدمت د دین کړو هغه دې کتاب سره ختم کړی. څومره کوشش یې چې کړی د شرک د رد دپاره د نورو بدعاتو د رد دپاره تسکین الصدور سره یې په هغې ټول محنت باندې خورې اچولي دي. خو د هغې مقدمه کې مولانا محمد یوسف بن نوري یو تقریز رای خپله لیکلې ده. پته لګي نه چې هغه رای دي کتل هم نه. په هغې کې دا لیکلي دي چې د انسان د مور د خېټې ژوند ضعیف دی، کمزور دی، او د قبر ژوند اضعف دی. کوم خلک چې پوهه لري که نو دې نه هغې سره استدلال کولی شي. هغه دا چې د مور د خېټې ژوند کمزور دی او د قبر ژوند د هغې مقابله کې هم کمزور دی. نو دا څنګه حیات دنیاوي شو؟
द मोर खेटे के इंसान चीन आगे के समियाश्ते पस अल्लाह रूह चाहिए पूरे रूह पगी, लेकिन कब्र के दन्ना पूरे रूह नहीं पदे वजदा ख्याल गोल चले गिरजी और रा गिरजी और सलाम की और मुंस की दे फलान की दे फलान की दा किस्म खबरें बेबुनियाद दी बलर की ज्यादा न ज्यादा बदा हुई कि मूसा अलैहि सलाम कब्र के मूस को मेरे खुदा मतलब न रहे दा कब्र ही बिल फर्ज और मूस कई पके न संग मूस बगई मंगल पोएगा मुसीबत आए कि हर सड़े द हदीस न खपल यो मतलब अखस गई न दागोरी च मुहद्दिस सवेली न दागोरी च काबिर सवेली बस हदीस और इस पर महगड़े मुहद्दिसीन टोल पर मुत्तफिक दी कि दा मामला द रूह हुआ द जुसे नो ये जसद नो द सय्यदुना मूसा अलैहि सलाम रूह अल्लाह मुतशक्कल को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा तब उस बहाल दा कैदा कुल्लिया न और नबिया कबर दुमरा दंग और दुमरा प्लन और दुमरा डूंगे कने जो सड़े बगे उधरे देशी चार सदा शांति साबित है बिलफरज ये सर बस के भैया उसूली तौर खबरदारा च कबर की हयात शतरे लेकिन आगा हयात दुनियावी न रहे आगा हयात बरज़खी रहे दरूह और जुसे पमियंस की और ताल्लुक शतरे दागे ताल्लुक पर बिना बांधे वजूद पर दर्द हम पुई और पनेमत हम पुई इमाम इब्न तैमिया और इब्न क़य्यिम दे कायल ली चिमड़ सलाम औरी और दखपो कशार मौरी दाद व कसान दे कायल ली और आगे वजह अगीदा हुई चूंकि दरूह द जुसे सर ताल्लुक दे दे ताल्लुक पर बिना बांधे दे सलाम औरी और दे दखपो कशार हो लेकिन दास कियासी मसला न यो औरी दिल्ली यो दिल्ली औरी बा लेकिन भी नहीं बना लेकिन हदीस के उस तरफ और इधर रागली यानी इसी ताल्लुक गैब सर है गैब की चिकम सीज पर हदीस के राग तरफ अब तस्लीम है ऐसा अकली मसला होना कि बड़े तबल कियास के बल कियास के बल कियास यो अगीदा तंबीह करेगा चिदे वो विनी ना औरी व और द्वे में दा वेली चिस्ता तो मकसद सरे चिक मुंग दाव वायु चमड़े औरी या विनी न आया मुंग गतो वायु च मुंगला दुआओ का कदा मकसद भी रेते इस्तिशफा वही न कबर वालता वैल चिमादा पार शफात होगा दा बिदात ये दा खलक च गजान सर सर पार उधरी पखपल सफ के आगे ना हगी इनकार गई अगीवी बेशक मड़े सलाम औरी बेशक मड़े रखो कशार औली लेकिन दमड़ी न दा इस्तिदा कवल चिदमा हक के दुआओं का दा हराम दी दानर सहाबे किराम न साबित और न ताबीन और तब ताबीन बार के दमा यकीन दे चिदा ने खबर वस्ता सो सर द पास तली तो सर बनी इखलास जी बदे वहां के दादे डेर इल्मी बहस माकपल कोशिश पूरा कर रहे जिस सो कोपड़े दाखिल सी और दमा यकीन न रहे बार के दो मसले मुंतपादिश हुए खुदा के ताल्लुक दे बहस सरनिश्त योद अंबिया किराम व हयात और वल शहदा व हयात इंशाल्लाह अंदर वो जुमों के बड़े तस्करों को आगे नरस्त अबिया वल मजमून या बल उन्वान फ़हो इंशाल्लाह आगे नो बहस को अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम।